Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. څنګه چې تاسو پته را موږ په Stoichiometry سٹارټ اغسته او پای کې موږ مولز ویلو مولز کیلکولیشن ویلو چې د ګیون ماس نه به نمبر اف مول مونږه څنګه پاین کو یا د ګیون والیوم نه به نمبر اف مول مونږه څنګه پاین کو بیا تاسو یاد شي موږ دا فارمولا ویل و چې کله ماس ګیونی دا غینه به نمبر اف مول مونږه معلومو ماس ان ګرام ډیوایډ بای مولر ماس یا چې کله زموږ سره والیوم ګیونی د ګیون والیوم د نمبر اف مول مونږ معلومو د لپاره equation موږ یوز کوو چې number of moles is equal to volume NdM cube divided by molar volume. نو چې کله موږ د ماس نه یا د والیوم نه number of moles find کړو نو دا number of moles موږ ته څه ښایي. فار ایگزامپل زموږ سره 36 ګرام of water دی په دې کې number of mole چې موږ find کوو په 36 ګرام of water کې چې number of mole موږ find کوو نو موږ ماس ان ګرام په مولر ماس ډیوایډ کو کنه نو ماس ان ګرام زموږ سره 36 ګرام دی او مولر ماس د واټر 18 دی نو 36 چې موږ په 18 ډیوایډ کو زموږ سره به انسر راشي 2 اټ مین چې په 36 ګرام اف واټر کې زموږ سره نمبر اف مولز چې دي دا 2 دي نو چې په ګیون ماس کې موږ نمبر اف مول معلوم کړو نو دا نمبر اف مول موږ ته څه انډیکیټ کوي لکه موږ په واټر کې نمبر اف مول معلوم کو کوم چې 2 دی نو دا 2 موږ ته څه ښایي 2 موږ ته نمبر اف مولز ښایي او دا نمبر اف مولز چې کوم دی دی موږ ته نمبر اف بیسک پارټیکل ښایي آسان مطلب دا دی چې د 36 ګرام واټر کې موږ نمبر اف مولز معلوم کو نو دا موږ ته دا خبره ښایي چې په 36 ګرام واټر کې به H2O مالیکیول څومره لکه دا اکثر خلک کوېسچن کې چې زموږ سره یو بوتل له پای کې اوبه دي نو په دې بوتل کې به H2O مالیکیول څومره د لپاره دا ایکویشن یوز کیږي چې تاسو به ماس په مولر ماس ډیوایډ کړئ چې څو زموږ سره نمبر اف مولز راغی دقه به زموږ سره صحیح بیسک نمبر اف مالیکیولز وي نو اوس د دې سره ریلیټډ مونږه کیلکولیشن کوو نمبر اف مولز تاسو وپېژنئ چې نمبر اف مولز وایي څه ته او دا خبره هم زده کړه چې د ماس نه د والیوم نه مول معلومو څنګه د دې سره ریلیټډ یو څو کیلکولیشن دي چې مونږ له به ماس راکړی والیوم به راکړی یا نمبر اف مولز به راکړی نو په د ګیون ماس کې به مونږه نمبر اف اټم څنګه معلومو لکه مونږ ته وایي چې په 36 ګرام واټر کې به نمبر اف اټم څومره تاله به ګرام درکړی او غواړي به زموږ نه نمبر اف اټم یا سپیسیفیک اټم نمبر اف ویلنس الکترونز نمبر اف بانډز نمبر اف پروټونز نیوټرونز اینڈ مولز اف الکترون آسان مطلب دا دی اکثر په دې کمپیټیټیو ټیسټونو کې په ایم سی کیوز کې راځي ماس راکړی والیوم راکړی او زموږ دا ډیټا غواړي چې په دې ګیون ماس کې به اټم څومره سپیسیفیک اټم به څومره ویلنس الکترون به څومره نمبر اف بانډ به څومره نمبر اف پروټون به څومره او نمبر اف نیوټرون به څومره نو د ماس نه د والیوم نه به دا پیرامیټر څنګه معلومو د هغې دپاره زموږ سره یو دوه اگزامپل دي اگزامپل فسټ تاسو وګورئ وایي 1.8 ګرام اف H2O چې کله زموږ سره د H2O 1.8 ګرام وي نو په دې کې به نمبر اف اټم څومره وي دا ټول به معلومو چې په 1.8 ګرام کې به دا څومره وي د لومړنۍ خبره دا ده چې د 1.8 ګرام نه به موږ نمبر اف مول معلوم کو نو نمبر اف مول برابر دی د ماس ان ګرام ډیوایډ بای مولر ماس چې موږ د 1.8 ګرام به ډیوایډ کو په 18 باندې ځکه ماس ان ګرام 1.8 دی او مولر ماس د واټر 18 دی د دې نه نمبر اف مول راشي 0.1 نمبر اف مول زموږ سره سره وت 0.1 اوس لورنې دا دی چې په دې کې به نمبر اف اټم څومره په 1.8 ګرام واټر کې به نمبر اف اټم څومره نو موږ ته پته ده چې 1 مول اف H2O کې مالیکیول وي په 1 مولز اف H2O کې نمبر اف اټم وي 3Na په 1 مولز H2O کې نمبر اف اټم زموږ سره څومره 3Na 1 مولز وي د Na پارټیکل برابر او په یو H2O کې زموږ سره 3 اټمونه کوي یو هایدروجن دی یو اکسیجن دی نو چې کله موږ یو مول واټر راواخلو په دې یو مول واټر کې به مالیکیولز اف واټر Na خو په یو مالیکیول کې 3 اټمونه نو په یو مول واټر کې به زموږ سره 3Na اټمونه شي صحیح شو نو په یو مول واټر کې زموږ سره دومره اټمونه دي نو په 0.1 مول کې به زموږ سره نمبر اف اټم x شي
دا فیکټر به ځان له جوړوئ چې په یو مول کې اټم دومره دي نو په 0.1 کې به څومره شي نو بای کراس ملټیپلیکیشن نو x په زموږ سره برابر شي د 0.3 na x د 1 سره ضرب وخور 3 na د 0.1 سره نو x برابر شي 0.3 na نو دا موږ د څه ښیي چې کله موږ 1.8 ګرام H2O واخلو نو په دې کې به نمبر اف اټم برابري د 0.3 na صحیح شو دا یو سټیپ لاړ چې د ګیون ماس نه نمبر اف اټم څنګه معلومو دویم د نمبر اف سپیسیفیک اټم چې په دې کې به د هایدروجن اټم څومره په دې کې به اکسیجن اټم څومره مطلب په 1.8 ګرام اف واټر کې به اکسیجن اټمونه څومره نو موږ ته پته ده چې په 1 مول اف واټر کې اکسیجن اټمونه زموږ سره Na 1 moles water Na molecules of water اوس یو مالیکول اف واټر کې 1 اکسیجن اټم نو په 1 مول اف واټر کې به Na اکسیجن اټم شي او نمبر اف مول خو دلته زموږ سره 0.5 راوته دی نو چې په 1 مول کې نمبر اف اکسیجن اټم Na نو په 0.1 مول کې به نمبر اف اکسیجن څومره شي نو دا بیا غسی کراس ملټیپلیکیشن نه x په برابر شي د 0.1 Na اټ مینز چې کله مونږه 1.8 ګرام اف H2O راوالو نو پای کې به نمبر اف اکسیجن اټم موږ په دې طریقه معلومو هغه به زموږ سره برابر د 0.1 Na اکسیجن اټم به زموږ سره دومره شي اوس موږ په دې کې نمبر اف هایدروجن اټم معلومو نو تاسو پته لرئ چې په 1 مول اف واټر کې نمبر اف هایدروجن اټم بشي 2 Na ځکه یو مول خو Na پارټیکل تا 1 مول Na پارټیکل تا خو په یو پارټیکل کې هایدروجن 2 دي کنه H2O نه نو په یو مول کې به زموږ سره 2 Na پارټیکل 1 مولز اف واټر چې موږ راواغلو پای کې به نمبر اف هایدروجن اټم 2 Na نو په 0.1 مول کې به نمبر اف هایدروجن شي x نو بیا کراس ملټیپلیکیشن وکړو نو دا به شي x is equal to 0.2 Na it means چې number of hydrogen atom in 1.8 gram of H2 is 0.2 Na دا زموږ سره hydrogen atom تعداد شو نو number of specific atom هم مونږه معلوم کړو چې کله تعالی ماس درکړای د یو کمپاوند د یو سبسټنس نو دای کې به نمبر اف سپیسیفیک اټم مطلب نمبر اف اکسیجن نمبر اف هایدروجن اټم به موږ څنګه کیلکولیټ کوو اوس راځو نمبر اف ویلنس الکترون لا چې کله زموږ سره دا موږ په دې لورنی اگزامپل کې لګیایو د 1.8 ګرام اف واټر لپاره دا ټول پیرامیټر معلومو نمبر اف اټم معلوم شو نمبر اف سپیسیفیک اټم معلوم شو سپیسیفیک اټم مطلب اکسیجن موږ معلوم کو او هایدروجن موږ معلوم کو اوس په 1.8 ګرام اف واټر کې دا نور شیزونه معلومو نو لاول پکې دی نمبر اف ویلنس الکترون په 1 مولز اف واټر کې با ویلنس الکترون زموږ سره څومره شي هایدروجن کې زموږ سره ویلنس الکترون یو 1 هایدروجن کې ویلنس الکترون 1 او په زموږ سره 2 هایدروجن دي نو ټوټل ویلنس الکترون به زموږ سره څه شي 2 بشي او په اکسیجن کې ویلنس الکترون شي هغه 6 دي اټامیک نمبر 8 and valence electron will be 60 نو په 1H2O molecule کې با نمبر اف valence electron 8 شي نو په 1 mole of H2O molecule کې با نمبر اف valence electron شي 8 Na په 1 moles of H2O کې با valence electron زموږ سره د 8 Na برابر شي او دلته چون کې مول زموږ سره 0.1 مول له نو په 0.1 مول کې با 0.1 مول اف H2O کې به نمبر اف ویلنس الکترون زموږ سره برابر شي د x بیا کراس ملټیپلیکیشن به وکړو نو دا به شي 0.8 Na اټ مین چې کله مونږه 1.8 ګرام اف H2O واخلو نو په دې کې به نمبر اف ویلنس الکترون برابري د 0.8 Na دا زموږ سره شو نمبر اف ویلنس الکترون اوس راځو نمبر اف بانډز لا چې په دومره ګرام اف واټر کې به زموږ سره نمبر اف بانډز څومره نو مالیکول زموږ سره H2O ده په H2O کې 2 بانډونه په H2O کې زموږ سره 2 بانډ دي نو په 1 مولز اف H2O کې با بانډونه څومره شي دا زموږ سره ویلنس الکترون شو په 1 مولز اف H2O کې با نمبر اف بانډ شي 2 Na ځکه په یو مالیکول کې 2 بانډز دي نو 1 مولز د Na مالیکول برابري نو په 1 مولز کې با 2 Na ویلنس بانډ شي او نمبر اف مولز هم سره 0.5 راوته
نو په 0.1 مول کې به زموږ سره نمبر اف بانډ څومره شي نو دا به زموږ سره شي x into 0.2 Na به زموږ سره راشي نو نمبر اف بانډز ان 1.8 ګرام اف H2 مالیکول زموږ سره راغی 0.2 Na very simple بیا نمبر اف پروټان چې موږ کله فایند کوو نو په 1 moles په 1 mole of H2O کې به نمبر اف پروټان لیول فایند کو نو دا هایدروجن کې زموږ سره نمبر اف پروټان 1 دی او پروټان هایدروجن زموږ سره 2 دي نو په یو هایدروجن کې یو پروټان شو او په بل هایدروجن کې بل پروټان شو او په اکسیجن کې نمبر اف پروټان چې دی هغه 8 دي نو ټوټل نمبر اف پروټان په 1H2O مالیکول کې 10 شو ټوټل نمبر اف پروټان ان 1H2O مالیکول زموږ سره څه شو 10 شو نمبر اف پروټان ان 1H2O مالیکول 10 شو اوس په 1 مول of H2O کې با نمبر اف پروټان برابرۍ د 10 Na ځکه 1 mole H2O means Na molecule of H2O نو 1 mole کې molecule Na شو خو په یو مالیکول کې 10 دي نو دلته دا ایکویشن موږ داسې جوړ کړو نو په 1 مول کې زموږ سره نمبر اف پروټان 10 دی او مول زموږ سره 0.1 دی نو په 0.1 مولز کې زموږ سره نمبر اف پروټان څومره شي نو بیا کراس ملټیپلیکیشن نه x په برابر شي د Na نو نمبر اف پروټان ان 1.8 ګرام اف H2O به موږ داسې معلومو هغه به زموږ سره Na نو نمبر اف پروټان هم شو نمبر اف الکترونز هم بیا آسان دی ځکه موږ د پاتره په یو اټم کې یا په یو مالیکول کې چې کله نیوټرل وي نمبر اف پروټان به برابرۍ د نمبر اف الکترون نو دا H2 هم سره نیوټرل مالیکول دی نو پروټان به هم سره دومره رالو نو الکترون به کوم زموږ سره دومره راشي آسان دی بیا الکترون زموږ سره په دغه کې په 1.8 ګرام اف H2O کې نمبر اف الکترون به دومره شي دلته به موږ لیکل نمبر اف مولز اف الکترون به څومره شي نو نمبر اف الکترون Na دی نو د نمبر نه چې موږ مول معلومو د لپاره فارموله ده چې نمبر اف پارټیکل ډیوایډ بای اوګاډو نمبر نو په دې کیس کې مول شي Na ډیوایډ بای Na از ایکوال ټو 1 نو نمبر اف مولز اف الکترون به څومره شي 1 بشي پکې ځکه چې نمبر اف الکترون Na دی کنه پارټیکل دی نمبر اف الکترون دومره دي د دومره پارټیکل چې مولز معلومو د لپاره موږ ایکویشن ویلو چې نمبر اف پارټیکل ډیوایډ بای اوګاډروز نمبر نو نمبر اف پارټیکل Na دی اوګاډرو نمبر هم Na دی نو نمبر اف مولز اف الکترون به زموږ سره شي 1 نو مونږ دا وی چې لکه کله زموږ سره ماس گیونی نو دا ماس لپاره به اټم سپیسیفیک اټم ویلنس الکترون بانډز پروټون نیوټرون دا به څنګه بایند کوو دا مونږ اگزامپل وکړو چې لکه زموږ سره ماس given is the given mass number of mole معلوم کو چې number of mole زموږ سره معلوم شونه بیا به موږ ځان یو equation جوړ کو چې په یو مول کې زموږ سره پیرامیټر دسی دی نو په دغه ماس نه چې کوم مول راووت نو په هغه مول کې بیا زموږ سره څومره شي په دې طریقه باندې تاسو د given mass نه دا ټول پیرامیټر معلومولای شئ نو دا زموږ سره تاسو پته ولګي چې کله ما سیمول په ګرام کې راکړای دا غنه موږ دا نمبر اف پارټیکل څنګه معلومو ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې موږ بیا وایو چې کله زموږ سره والیوم گیونی د گیون والیوم نو بیا دا پیرامیټر موږ څنګه معلومو په دې څه باندې تاسو پوه شئ او پریکټیس پم لګي د خیر دیو کې ځان له 1.8 ګرام اف H2 په ځای باندې بل یو سبسټانس غسته شي دا لپاره دا ټول کیلکولیټ کولای شي او که څه مسله ونه تاسو کوېسچن کولای شي ان شاء الله په بل ویډیو کې بعد ریګو الله پامه